د مشاعرې په دې لړ کې زموږ د کونړ د دنګو غرونو د سردرو شاعر یار صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعر موږ ته واوروي. ښاغلی یار صاحب. پخوا به چې د کونړ درې نه څوک راووته لږ به مسافر شو نو دا ټپه به خولې نه راتله. ما د کونړ د سیند نجار کې زما اشنا به پکې مخ وینځلی دي. د کونړ سیند ته وږمې د سرو ګلونو ښایستونو سره وړې، د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې. راځې د لوړو غرونو نه کږو وږو درو کې څه شور او مستي اخلي ګړنګونو تاترو کې. رالېږي غړوسکي غړوسکي د پامیر په دنګو غرو کې، بېشانه ښکلی ښکاري د کونړ په منظرو کې. نختر څېړۍ پلوڅې خوشبویونو سره وړې، د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې. موږ هر وخت ستا په غاړه کڼی غږ د یک هزار دی، هر خوا ته د ګلونو چمنونو لالهزار دی. ښایسته دی هم چترال کاندېش ناړۍ ده که اسمار دی. ولاړ دی هر کلي ته په کامې کې ننګرهار دی. فریاد ګیري زمونږه ارمانونو سره وړي، د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي. څومره تاړاکونه اولسونو کې راغلي دي، ډېرو یغلګرو ککرۍ پکې خوړلي دي. دې غیرتي خلکو دښمنان حامل شړلي دي. اوس هم ارنوۍ کې د غازیانو ولاړ څلي دي. ډېرو یرغلګرو ککرۍ پکې خوړلي دي. دې غیرتي خلکو دښمنان حامل شړلي دي. اوس هم ارنوۍ کې د غازیانو ولاړ څلي دي. دا مېړانې تورې له ننګونو سره وړې، د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې. دلته څلورمې جبهې پرېښي تاریخونه دي، دلته خو پرې شوي پیرنګیانو نسلونه دي. دلته چنګیزیانو هم خوړلي ټینګکونه دي. دلته مقبولي سکندر لیدلي غیرتونه دي. دا ننګ و غیرت به یادګارونو سره وړي، د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي. ښکلا ورنکړه تا زموږ سپېرو شاړو ډاګو ته، نه ډکې دې ویالې کړلې کڅونو او فصلو ته. ښایست وشینده هره خوا ورتېر شه کروندو ته، په منډه منډه ځغلې د پردو شاړو میرو ته. ګیلې زموږ د ټولو امیدونو سره وړي، او د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي. جوړ نه شول مناګي هم د سرطاق په سر بندونه، تاریخ ته ملامت دي رژیمونه حکومتونه. راوړي ورته پردي بې وخته سیاستونه، مرګونه زنازې دي راوریږي بیبمونه. سلګۍ مې کونړ سیند له ویرونو سره وړې، او د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي. کله به لاهور څاګي ډاګونه سپینونه شي، ټوله سرکاڼو راته رېدې او غاټولونه شي. ښکلې منظرې راته په شت هم نرنګونه شي، لرې کړي ګردونه د څوکۍ په سر شالونه شي. بیا به مستې زاڼې کتارونو سره وړې، او د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې. وشیندي ګلونه پورې خاص کونړ تنر باندې، وشینده ګلونه پورې خاص کونړ تنر باندې.
دا د ستوري کلی دی وګوره ښه نظر باندې پورته رڼاګانې کړه باډۍ د غره په سر باندې ورشه د عمرونو شاړو دښتو په ځیګر باندې او دا هیله پوره کړه کونړونو سره دا هیله پوره به کونړونو سره وړي او د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي ځمکې د پتڼ ګورې نورګل ټولې آبادې کړه دار د سلامپور کوسترخېوې پورې رالاندې کړه لمې شاوخوا بوډیالۍ سمه لاندې باندې کړه هغه سپېرې خاورې ګمبري در سره خادې کړه او شګه په شکال کې بنغرو سره وړې او د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې نه ښکاري اوس سرې لوپټې ستا په ګودرونو کې نشته ناستې پاستې پخوانو کلو ښارونو کې نه هغه حجرې شته دی نه خلک په کورونو کې نه هغه زمري له ډزو پاتې دي په غرونو کې هسې ښکلاګانې له یادونو سره وړې د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې شور ته د څپو دي د بېسودو ملنګجان ویدو خوب وړی خوږو نغمو ته غلی په منګران ویدو شور ته د څپو دي د بېسودو ملنګجان ویدو او خوب وړی خوږو نغمو ته غلی په منګران ویدو څنګ ته ورته خوا کې یو رښتین غوندې انسان ویدو غیب د ننګرهار کې لوی غازي بل غفار خان ویدو دا نامې به ټولې عظمتونو سره وړې د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړې هر جام د اوبو دي څه نشې د سوماګانو دي ډېر خو ماته شکړي ستا په غاړو لیونیانو دي ښې سندرې ویلې درته ډېرو شاعرانو دي ستا لیدو کتو ته کړي شپې هم سیلانیانو دي شنې درې حجرې له مجلسونو سره وړي د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي چیغه دیوانه بابا نه آن ته راباسي نه کړه والوځه کوتره شه د سولې څکه سپینه شه وګرځه کابل په سر راکوزه تر وزبینه شه ټولو ته پیغام د سولې یوسه نازنینه شه دا هیله د یار با سلامونو سره وړي د ژوند ماته کښتۍ مو تنابونو سره وړي